نو اوس دلته یوه مسأله دا د طالبانو چې په دې طریقې محمدیه کې طالبانو دا کړې ده، دا دویمه مسله چې دا مجاهدین وروڼه کومه پوښتنه کوي چې موږ سره په میدان کې یا په چک پوینټ کې کوم شی پاتې کیږي، نو طالبانو د دې حکم شرع کې څنګه ده؟ دا طالبانو تحفة الاهوزي ده ترمذي شریف باندې شرح ده. ترمذي کې یو باب راځي کتاب البيوع کې، باب ما جاء في ان العاريه مودات، عاریت به ادا کوي، چانه د شی په عاریت واخیست بیرته به ورکوي. دلته یو حدیث راوړي طالبانو عن سموره، د سموره ابن جندب حدیث ده، رسول الله صلی الله علیه وسلم نه نقل کوي قال على اليد ما اخذت، کورته متوجه سي على اليد ما اخذت، هغه لاس چې یو شی له چانه واخلي واجب د پام دغه لاس باندې چې دا کوم شی اخیستی ده بیرته به ادا کوي، حتی تؤدي، تر څو پورې چې دا شی ادا کړی نه وي نو په دې لاس باندې دا شی ورکول څوک دي؟ که چانه د شی په عاریت واخیست، عاریت دې ته ویل کېږي دا موبایل دې ما ته راکړه زه لږ ټلیفون پې کوم، دا تسبیح دې ما ته راکړه زه لږ زنګ پې وهم، دا ساعت دې دلته ما ته لږ کېږده زه لیدل پکې کوم، دا عاریت على اليد ما اخذت، بیا بیرته په ما واجب ده زه به ادا کوم. یا که امانت و همداسې ما ته یو شی څوک پاتې سو امانت، نو دغه مجاهدین چې په چک پوینټونو کې دي او مثلا قانون د حکومت چې دغه شی به نه پرېږدي، یا شامپو مثلا یا قیچي یا پلانکۍ یا پلانکۍ هغه کوم شیان، نو هغه له خلکو نه واخلي دلته یې کېږدي. یو خو په میدان هوایګانو کې مسله داسې ده چې هغوی لاړ سي، دوی ورته وایي که څوک رالیږي راویلېږه، نو دا دلته د حکومت سره امانت سول چې تر واخیستل، نو که هغه څوک پسې راولېږه څنګه به یې کړي؟ خو ور به یې کړي، که راویې نه لېږه د دوی سره پاتې سو امانت. على اليد ما اخذت، په لاس واجب هغه ده چې کوم ادا یې کړي، کوم شی چې اخیستلی ده، حتی تؤدي، تر دې چې ادا کړی نه وي دا په دې سړي واجب ادا کوي به. نو هغه دا میدان هوایي ولا خو طالبانو لاړل خلک، شی دلته پاتې سو، امانت پاتې سول، او شرع څه وایي دا په دغه حکومت واجب دی دا چا چې اخیستي بیرته بیا ادا کوي. او یا هغه چې قمندانۍ ته ننوتلی، ولایت ته ننوتلی، وزارت ته ننوتلی، دلته بیا څه کار وسو؟ دلته چې بیرته راووته شی له یاده ووته، چې شی له یاده ووته لاړو، نو چې لاړو اوس دغه مجاهدینو ته استعمال روا ده طالبانو که ناروا ده؟ دا خو امانت سو طالبانو. نو چې امانت سو، همدغه عبدالغني نابلوسي رحمه الله خبره دلته کړې ده اخر، والحاصل ان من علم الرضا من الغیر جاز له التصرف. که تا ته دا معلوم اوس چې مثلا سړی شاید دلته پرېښود په میدان کې دی لاړو، څوک نه پسې رالیږي، له پکتیکا نه هغه مسافر سعودي ته بېچارهګۍ پکتیکا نه راغلی، د زابل نه راغلی، خوست نه راغلی، جلبات نه راغلی، یا مثلا هغه ته راغلی ده څه ورته وایي کابل ولایت ته راغلی ده، ولایت کې چاقو ترې نه واخیست دی بیرته لوګر ته، دی چې بیرته راځي نو 200 روپۍ چاقونه ده، بیرته چې پسې راځي هغه پرېږدي. نو دلته اوس د دې استعمال مجاهدینو ته څنګه ده؟ روا ده که ناروا ده طالبانو؟ دی وایي والحاصل ان من علم الرضا من الغیر، شی د غیر ده، په دې خو موږ یقین لرو چې د غیر شی ده، نو دا طالبانو که موږ ته پته ولګېدله چې د هغوی رضا ده ورباندې جاز له التصرف فی ملک الغیر، خو سواء علم ذلك الرضا صریحا، صریحا خو ځکه نسي کېدی دغه ټلیفون نمبر به ته څنګه کوي، او دلالتان او عادتان، واذا علم النهي باحد هذه الطرق لا يجوز. اوس طالبانو صراحتان ویلي چې بس دا دی تاسې، دلالتان ویلي طالبانو دا پرېښودل، یا طالبانو عادت عرف عادت کې، عرف عادت کې اکثره دا وي طالبانو چې خلک بیرته نه ورته راځي، نو دا عرف عادت کې نه راتلل دا ورته جایز ده، نو بیت المال بیا دا مجاهدین شخصي نه اخلي طالبانو. ښه لارې دا ده، ځکه تقریبا د لقطې حکم چې سړی په جاري کې د لقطې حکم دا ده، فقیرانو ته به ورکړي. حکومت داسې کېږي طالبانو د کابل میدان هوایي یو مسؤل ما ته ویلي کله کله دومره ډېر شی سي دا که نه چې بیخي داسې کوټې کوټې پراته وي، ډېرې پیسې کېږي، نو شرع کې بیا حکم دا ده څنګه دي کړي؟ دا دې خرڅ کړي طالبانو، خرڅ دي کړي چې خرڅ یې کړل بیرته به بیت المال ته ولګي، په غریبانو باندې مصرف کړي. خبر باندې پوه شولې دا شرعي حکم ده، نو کوشش دې وکړي چې مجاهدین ځان ته هغه نه کړي، ځکه چې د ځان فتوا دې ورکړله بیا یو مسله کېږي، کوشش کوي چې انسان بیا همداسې بد طبیعت لري، انسان بیا کرا کرا لږ هغه سره عادت کېږي. خبر باندې پوه شولې، نو دې ټکي ته مو فکر وي، که تاسې نه هم چا پوښتنه وکړه دا شي استعمال موږ ته څنګه ده، على اليد ما اخذت ورکوی به، او که بیا مثلا خو هغه خو نسته ده، زه یې نه پېژنم څه ورسره وکړم، در څه وخت یې ورته وساتم، نو که رضا راغله د ملک د غیر د خو هغه راضي و، یا صراحتا یا دلالتا یا عادتا، چې دا علامه عبدالغني نابلوسي وي عادتا بس بیا صحیح ده. دا عبدالحی لکنوي صاحب هم طالبانو لیکلي، او دلته علامه ابن العابدین شامي رحمه الله هم لیکلې ده چې که چېرته داسې علامه ترېنه معلومه شوله چې هغې نه دا رامعلومېدله چې دلالتان یا اذن دې هغه ترېنه معلومېده، بیا شرع کې دته جواز جایز ده. نو دا د علامې خبر مې کوله. نو اوس دلته یوه مسأله